په داسې حال کې چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د ستراتیژیکو همکاریو د لا قوي کولو لپاره هند ته سفر کړی دی، په کابل کې یو شمېر سیاسي کارپوهان وایي چې دا سفر به د افغان سولې پر بهیر کوم مثبت اغېز ونه لري، ځکه په ټوله کې د افغانستان سوله د سیمې په هیوادونو ممکنه نه ده. د پامپیو تک هند ته او د افغانستان د سولې خبرې په هند کې دا په دې معنا باندې ده چې د امریکانو اراده سپېڅلې نه ده د افغانستان د سولې پاکړه. که چیرې دوی واقعیت د سولې خبرو ته ژمن وي او غواړي چې په افغانستان کې سوله راسي، موږ دا اوس د افغانستان حکومت او طالبان د لورې موږ ته ډېره ښه موقع ده. ولاړ دي پامپیو دی په دوحه کې د دوی ترمنځ خبرو اترو ته لاره خلاصه کړي تر څو موږ یو نتیجې ته ورسیږو. یو شمېر نور سیاسي شنونکي باور لري چې امریکا متحده ایالات غواړي د چین په وړاندې د هند ملاتړ ترلاسه کړي، او د هند لپاره هم دا ښه فرصت دی چې د افغانستان د راتلونکي سیاسي جوړښت لپاره خپل شرایط ولري. له بده مرغه افغانستان تل د نورو هیوادونو د ګټو د خوندي کولو لپاره کارول سوی. د ښاغلي پامپیو سفر هندوستان ته د چین موضوع ده، او متحده ایالاتونه غواړي چې د هندوستان ملاتړ دلته ولري او د چین په قضیه کې هندوستان د متحده ایالاتونو په صف کې ورسره ودرېږي. همدا یو ښه فرصت د هندوستان دپاره دی چې هغه بیا په مقابل کې د افغانستان د راتلونکي سیاسي ساختار په هکله باندې ځینې شرایط ولري، ځکه هغه بیا د افغانستان د راتلونکي سیاسي ساختار څخه ویره لري او دا ویره لري چې دلته به ګواکې د پاکستان نفوذ ډېر وي. هند په تېرو نولسو کلونو کې په سیمه کې د افغانستان لپاره یو ښه همکار هیواد پاتې شوی دی. تاسو وینئ دلته دوه مهم ملکونه دي چې په جنوبي آسیا کې خصوصا د افغانستان په مسله کې ډېر عمیق ځي او متوجه دي، چې هغه یو هندوستان دی او یو پاکستان دی. ځکه تاسو وینئ په افغانستان کې د کومې درې پروژې چې په دې څلوېښت کاله کې چلېدلې دي، چې په روسانو باندې زموږ نظام رامات کړي، په ایران یې زموږ فرهنګ راټوک ټوک کړي، او په پاکستان یې زموږ مذهب پر دوه ویشت ډلې تروریستي تقسیم کړلي. د هند د بهرنیو چارو وزیر له مایک پامپیو سره یو ځای په یو مطبوعاتي کنفرانس کې یو ځل بیا د افغانستان د سولې له پروسې څخه خپل ملاتړ اعلان کړ، او ویې ویل چې افغانان باید بې له کوم زوره د خپل هېواد د راتلونکي په اړه تصمیم ونیسي. په داسې حال کې چې چین په آسیا کې په سیاسي او پوځي برخو کې ورځ تر بلې پر مخ ځي، د امریکا د متحدو ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د ستراتیژیکو همکاریو د لا قوي کولو لپاره آسیا ته سفر کړی.